ډیرو ګرانو لیدونکو وخت مو خیر هیله لرم جوړ روغ او خوشحاله اوسئ موږ د پکتیکا ولایت په ارګون ولسوالۍ کې یو غواړو له دیزي د غزني ښکلي ښار ته لاړ شو د دې لارې ښکلا در باندې په ویډیو بڼه ګورم هیله د ویډیو ته پای راسره وګورئ او مننه له دې چې زموږ چینل ګورئ
Thank you.
ویډیو لکه تلمو مننه خوشاله اوسئ تر بیا لیدو بل وخت خدای پامان.